طالبانو ورونو بله ورځ یوې ښځې له هغه نه پوښتنه رانه کړې وله په بلجیم کې وله یوه افغانه ښځه وه بلجیم کې ډېره مسلمانه ښځه وي ډېر په سختي مې د تا لمبر پیدا کړی وي میړه مې چې و شرابي و فلان و فلان خو لنډه یې لا طلاق سوی ده اوس چې طلاق ته وی زه دلته یم مسلمانه یم لکه چې مسلمان نه وي استفتاء یې چېشته کوله اوس زه واده کوم نو ما په اختیار به یې کوي دو چا سره به یې کېږو چې ولې زه اختیار لرم شرع وي که نه نر اختیار لري په ټولنه کې په دې ټولنه کې ښځه اختیار نه لري سره له دې اختیار دواړو ته چا ورکړی ده اسلام ورکړی ښځه طالبانو ښځه افغانستان کې څوک حیوان ته نه منئ طالبانو ورونو تاسې د انټرنیټي دنیا کې وګورئ سړی چېرته سپرېږي موټر کې ښځه چېرته سپرېږي ډاله کې دا که نه طالبانو ورونو تاسې ډېر داسې کله د انټرنیټي دنیا کې عکس راتي ټول موټر یې له وښو ډکړی هغه جای پرېښودلی ښځې هلته کېنولي ښځه طالبانو افغانستان کې حیوان د طالبانو ورونو داسې په بد شکل باندې ښځه یو انسان ده ښځې ته الله عز وجل یو کرامت و عزت ورکړی نور خو پرېږده د اسلام په چوکاټ کې موږ هغه حقوق نه دي ورکړي نور خو پرېږده تاسې لیدلي هغه عکسونه چې ښځه په زرن کې سپری واقعي نور ښځه څنګ ته ناست دي خلک یې نشر کوي لیکنې پې باندې کوي رښتیا د طالبانو دا ښځه ده سړي چې کور نه دي ډاله کې ښځې کېنوه ډاله کې خو موږ پسه و سپی وری اچوو که نه ښځه هلته کېنوه الله عز وجل دې موږ په حال رحم وکړي علماو دا متنا مسؤلیت نه ده چې طالبان له سردابه راوباسئ ټولنه کې انسانان له سردابه راوباسئ انسانان څه رقم ته ژوند کوي عایشه رضی الله عنها من له هغه ښځو نه وه چې مکثرون فی الفتوا وه د رسول الله په زمانه کې او له هغې نه وروسته په هغه صحابیاتو کې وه چې ډېرې څوکې ورکولې فتواوې ورکولې زید ابن ثابت عبدالله ابن مسعود دغه اووه صحابه ول چې دوی به ډېرې فتواوې ورکولې بیا مقلون من الفتوا ول او متوسطون فی الفتوا ول د 130 نفره صحابه ول ټول چې فتواوې به یې ورکولې علامه ابن القیم اعلام الموقعین عن رب العالمین کتاب کې لیکلي دي وایي د هغه چې ول دا صحابه یا 130 صحابه هغه ټول نومونه یې ذکر کړي مکثرون ما درته نقل کړل نور بیا کاسې هلته ځتي ګورئ په فتوا کې دلیل ته ضرورت شته که نشته طالبانو ورونو ته چې چاته فتوا ورکوې نو دلیل به ذکر کوې که به یې نه ذکر کوې نو په دې کې د علماو اختلاف ده بعضې علما وایي چې دلیل ذکر شي ښه ده بعضې علما وایي دلیل ته ضرورت نشته اصل کې دا خبره محاکمه کړې د علماو آداب الفتوا د امام النووي او اعلام الموقعین د ابن القیم کې داسې لیکلي دي که چېرته تا نه امي سړي فتوا وغوښتله نو امي سړی ته نه چاته ضرورت لري حکم ته نو ته نه حکم ورته وایي کتاب څه کوي ورته اوس یو کوچی ما ته راغی ما نه فتوا غواړي زه ورته یم چې دا مسله په هغه کې لیکلې ده څه ورته وایي غمز عیون البصائر علی اشباه والنظائر وایي د پلار یم ولاکه زده کړي که نه د ما طالبانو یو بچی ده نو هغه نومیږي عبدالصبوح ابو جندل نو ما ته به ویلې ابو جندل ولې ورته وایي دا نه زده کېږي اوس هم خلک نسي زده نه ابو جندل نسي زده کولی که نه ما طالبانو دا فکریه داسې ده چې زه باید نوښت وکړم نوي طرف ته انسانان بوځو داسې نوی نه الله دې نه کړي چې موږ طالبانو له چا نه وځو د دایرې د اسلامیت هغه د طالبانو اسلام نه موږ وتلي خلک بیرته غواړو چې اسلام ته یې راولو د طالبانو ابو جندل سخت عبادت اوس که یو امي ما ته راسي کوچی ما ته د یو مسلې پوښتنه رانه وکړي مثلا نو زه ورته وایم چې دا مسله په غمز عیون البصائر علی دا پرېږده د ته نه راته وایي حکم شی ده او خبره ترې ورکي نو که امي راغی ته نه حکم به ورته ذکر کوې تا خو چې بیا دلیل ورته وایي چې دلیل د خبره ورکېږي امي ته به څوک وایي او که عالمو د تحقیق سړی راغی فتوا یې درنه غوښتله نو هغه ته به بیا څوک ذکر کوې دی به دلیل ورته ذکر کوې طالبانو ورونو په خبر خو پوه شه هسې جمله معترضه به درته ووایم طالبانو ورونو روزه وله والد رحمه الله ژوندی و وخت کې ترجمه نیمایي ما کوله نیمایي والد ته نو داسې 9 بجې به وي روزه کې والد ته مخکې ترجمه کوله بیا وروسته ما یو چا زنګ راته ووهه ټلیفون باندې وي دا نسوار څنګه دي ما ورته ویلې مې نسوارو حکم مې ورته وویلې بیا مې ورته ویلې مې ابن العابدین شامي ته ورسه نوره پوښتنه هغه نه وکړه ما فکر کو طالب ده سپي لاړ وایي ښځه صحیح
نو ماسپښین زه ترجمې نه راخلاص سوم روزه وله چې بیا زنګ راوړو وی شیخ صاحب زه خو هغه ته ورغلم که نه ابن العابدین ته ورغلم مېلته یې درته ویلې وی ما خو شیخ ته ته هم نه دي ویلي ماشکې د طالب ګپي د روزه وله خو کتاب مې که ته بیا مطالعه ما کوله څوک ابن العابدین څوک یې ویلی د مونږ د کلي دهقان وی هغه ته زه ورغلم ورته مې ویلي چې ده راته ویلي چې د نسوارو په اړه له ده نه پوښتنه نو مې کور دې له غنمو نه ډک ته ما درته ابن العابدین شامل عبدالمختار خو نو طالبانو داسې یوه نادره پېښه سوې وه که نه نو امي سړي ته به صرف څوک وایې حکم به ورته وایې سګرټ روا دي که ناروا ناروا داسې حکم به ورته وایې نور چې ته ورته ابن العابدین شامي دلی دا طالبانو هغه بیا د کلي دهقان ته ولي خبر پوهېږئ نو دا حکم ده فتوا سره به دلیل ذکر کوې که به نه ذکر کوې او عوامو دپاره فتوا کوې بیا او که عوامو دپاره نه وي خبر خو مې پوه شولئ که نه طالبانو مفتی داسې مسئله تیارول یا داسې مسئله بیانول چې لا تر اوسه واقع نه ده دا څنګه ده په اسلام کې داسې یو مسئله چې لا تر اوسه نه واقع سوې نه پیښه سوې ده د دې مسئله بیانول یا دغه مسئله زده کول د شرع له لحاظه څرنګه ده نو په دې کې د علماو اختلاف ده علما حاصل داسې لیکي تفصیل علماو داسې کړی وی که چیرته دغه مسئله چې لا تر اوسه پیښه سوې نه ده او ته زده کوي او بیانوي که دا قرآن و حدیث کې ذکر ولا نو بیا بلکل کولی چې هېڅ مشکل نه لري که قرآن و حدیث کې وه خلا پیښه نه ولا نو ته بیا بیان کولی شي او که قرآن و حدیث کې نه ولا نو یا به قریب الوقوع وي یا به بعید الوقوع وي که قریب الوقوع ولا دا مسئله زر پې کېدله بیا به طالبان ورونو ذکر کولی مستحب ده که قریب الوقوع ده مخکې له مخکې به خلک ته پوهې کې نو دا مستحب ده او که چیرته طالبان ورونو دا مسئله بعید الوقوع ولا بیا هم علما وایي مکروه نه ده بیانولی جواز لري دلیل یې دا ده چې یو عالم دنیا کې تیر سوی طالبان ورونو هغه نومیږي رښتیا خطیب بغدادي نومیږي یو کتاب یې جوړ کړی الفقی والمتفقه غټ کتاب د یو جوړ کې له ما سره ستو ما ټول کتلی یم ده دې کتاب کې لیکلي طالبان ورونو رافع ابن خدیج رسول الله صلی الله علیه وسلم سره جهاد ته ځي سبا ته جنگ پې کېږي لا پیکه جنگ پې کوی نه ده رسول الله ته وایي ای د الله رسولان سبا ته که موږ سره چاقو چاړه نه او موږ علاله کوله نو علاله په څه شي باندې وکړو په دې تیږه باندې علاله وکړو که یې ونه کړو په قصب و نل باندې نبي علیه السلام ورته ویلي و تاسې علاله وکئ په چا باندې په تیږه باندې ملاله کېږي تیره تیږه سوری موږ ورته وایو یا په قصب باندې علاله وکئ په هغه باندې ملاله کېږي وبکل ما انهر الدم هر هغه شی چې وینه بهوي په هغه باندې علاله وکئ واقع ونه مسله قریب الوقوع وه که نه مفتي څوک ورته بیان که حکم ورته بیان که مستحبه ده نو طالبان ورونو دا زده کوي د سره اعلام الموقعین کې خطیب بغدادي آداب الفتیا کې علامه جلال الدین سیوطی او نور علماء آداب الفتیا کې او نور علماء هم دا مسئله په کتابونو کې ذکر کړې ده